ډېر خشیر دی یار ډېر خشیر دی یار چې پیسې نه وي پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم ډېر خشیر دی یار مننه چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دی یار یار ډېر خشیر دی یار ماران د زلفو له صدا سره پر رخسارو دی ماران د زلفو له صدا سره پر رخسارو دی لکه پالنګ چې څوک ستړي مزدور کارو دی ډېر ښه دی ترقی ګرانه ده که دغه سې واکدارو دی ترقی ګرانه ده که دغه سې واکدارو دی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دی ډېر ښه دی یاره بیا یې وایه ترقی ګرانه ده که دغسې واکدارو دوی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دوی ډېر ښه دی مننه چې مې رقیب کله په غېږه کې د یارو دوی چې مې رقیب کله په غېږه کې د یارو دوی لکه په جاله د مرغۍ کې چې ښامارو دوی ډېر ښه دی چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دې وي ډېر ښه شعر دی یار ډېر ښه شعر دی یار چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم ډېر ښه شعر دی یار مننه چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دې وي یار ډېر ښه شعر دی یار چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دې وي ډېر ښه دی یار تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار ودوي تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار ودوي د ونې لاندې یو ملنګ په داسې حال پروت دی د ونې لاندې یو ملنګ په داسې حال پروت دی لکه سړی چې د دلبر په انتظار ودوي ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي ډېر ښه دی یار ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار ودې ډېر ښه دی یار دا ورته یو دېرش پېرې ووایه ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار ودې ډېر ښه دی یار بیا یې وایه نه ځکه ډېر ښه شعر دی ډېر ښه شعر دی یار ډېر ښه یار ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار ودې ډېر ښه دی یار ډېر ښه شعر عجز سړی یم ما هم چې له روزګاره راځم عجز سړی یم ما هم چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمار ودې ډېر ښه یار مننه او دغه دوه درې شعرونه چې دغه شعر بیا ووایه چې زه چې ته چې ناروغه شي ته چې ناروغه شي نه دا او بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دې چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دې ډېر ښه شعر دی ډېر ښه شعر مننه که څوک زما د بې وسۍ درنه مثال غواړي ته ورته وایه د ګنډلو ستن په سوال غواړي کڅوک زما د بې وسۍ درنه مثال غواړي ته ورته وایه د ګنډلو ستن په سوال غواړي په تور سحر د کور وته بدنسی واجز په پردي کلي کې دیدن د کلیوال غواړي راته وایه نور شیرونو وایه چې د وسال په مازیګر کې د ملګري را سره واوري مونږ یې دلته واورو دوی بیا د کیمرې په سترګه باندې واوري او خوندونه ته واخلي ډیره مننه هسې دې نه کوي اشنا تنور کې شور لمبه ساده خایس لمبو ته نه رسید اور لمبه ډیر ښه چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبه چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبه بیا یې اکثر په لوبټمړي کوي خور لمبه ډیر ښه دی یار ډیر ښه شی بیا یې وای یار چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبه بیا یې اکثر په لوبټمړي کوي خور لمبه ډیر ښه دی یار ناروغ مور کچا کوټه د شړک باران او لوګه ناروغ مور کچا کوټه د شړق باران او لوګه مونږ کره بلې به اکثر وي دا څلور لمبې ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه ناروغ مور کچا کوټه د شړق باران او لوګه مونږ کره بلې به اکثر وي دا څلور لمبې مننه نه یې لاسونه سوځېدل نه یې لمن سوځېده نه یې لاسونه سوځېدل نه یې لمن سوځېده د چا د لاسه بلېدې چې مې په کور لمبې
ډیر خدای نه لاسونه سوزیده نه لمن سوزیده ډیر د چا د لاسه بلې دې چې مې په کور لمبې ریه سادر زړې جامې یو دالانګي او ګړونج ریه سادر زړې جامې یو دالانګي او ګړونج زما جس کر بسو سي نور لمبې ډیر خدای او دا یو غزل دی نه د خانه شي بیا کدی روس پر افغان کیږي نو نه دی کیږي بیا کدی روس پر افغان کیږي نو نه دی کیږي ستا ک په ما پسې ارمان کیږي نو نه دی کیږي کومه مصره کې چې د قام د مزدور ذکر نه وي که پکې ذکر د جانان کیږي نو نه دی کیږي ما سره خوا کې په غریب سړی کوټه را ساسي زما په فصل کې باران کیږي نو نه دی مننه ما سره خوا کې په غریب سړی کوټه را ساسي زما په فصل کې باران کیږي نو نه دی کیږي نو نه دی کیږي اوس هغه چم ته نه زم اوس هغه کوسه ته نه زم اوس هغه چم ته نه زم اوس هغه کوسه ته نه زم اوس په ما د چا ګمان کیږي نو نه دی کیږي اوس هغه چم ته نه زم اوس هغه کوسه ته نه زم اوس په ما د چا ګمان کیږي نو نه دی کیږي نو نه دی کیږي خانجی وایل زما حجره کې د اجلاس شي خو خو پکې دا خانجی وایل زما حجره کې د اجلاس شي خو که پکې ذکر د دهقان کیږي نه دی نه دی کیږي ډیر خبره مړې سرګې په وسال کړم او کوې سه زم تصویر د دان سره سنبال کم نو کوې سه او کوې سه زم منه نو زمونږ د کور په کچتاخ کې ساز اړه خاتونه زمونږ د کور په کچتاخ کې ساز اړه خاتونه د زمانه ته مثال کړم کنه وې سه او کوې سه زم ډیر خبره منه نن یو کوند به وسې دې حترا وستله نن یو کوند به وسې دې حترا وستله وی بچی عادت په سوال کم کنه وای سه زم او کوای سه بیا و یار دا شیر بیا و نن یو کوند به وسې دې حد لرا وستلام وی بچی عادت په سوال کم او کوای سه زم مننه مال رقیب ستاده صادر یو ټوکړه را کړې مال رقیب ستاده صادر یو ټوکړه را کړې حیران نیم جوړت نه رومال کم او کوای سه زم ډیر خبره مننه ولای تر اوسه د غریب د حق تپوس نه کو لا تروسه د غریب د حق تپوس نه کو چې د شتمن خلق حلال کم او کوی سه زم ډیر خيار بیا یو مننه لا تروسه د غریب د حق تپوس نه کو چې د شتمن خلق حلال کم او کوی سه زم د درګي کور ته هر غم پنی مشپره درومي عجز بل ورته مشال کړم او کوی سه ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مننه اجازه سه بو چې موږ له زمونږ د وسال د مازیګر دغه کتون کوم وخت را کو کورونا نه درته وایم مننه تاسو ډیر مننه ګران ملګرو د وسال په مازیګر کې مو زه تر مان اجازه سه واورې دو دغه د شیرونو نه به مو ډیر خوند اغست سی او هر څوک د غره لمن و خاموشي و خو بیا هم موږ له دغه شیرونو بل اخ خوند راک او په دغه سوچ باندې دغه ملګرو سره ناستې کو چې چرته نه چرته یو خپل شاند کې شیر واورو ریکارډ کو به د بدلون لپاره تاسو ملګرو سره شریک کو نو طلب مو دغه حسوي موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتي چې هر ځای الله مخات ساته آباد ساته د لوی الله په امان